بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم. نن زمونږه نوې کلاس ته په مایکروسافټ ورډ کې کمنټس په ذریعہ باندې موږ کولی شو چې په خپل ډاکومنټس کې څه الفاظو یا څه لیکلو ته موږ مختلف کمنټس ولیکو. نو د دغه کمنټس لیکلو دپاره به زه اول څه لیکل وکړم. دا لیکل ما وکړل، دې نه به زه لږ څه کاپي واخلم، ایډیټ کاپي and then paste. ښه، راځو ریویو ته. په ریویو کې مونږ کمنټس خبره وکړه. فار ایگزامپل دا الفاظ ماته مشکل دي، غواړم چې په دې باندې کمنټس ولیکم. دین کلیک نیو کمنټس. دا وګورئ، نو راشي هغه ته ایکسپلین کوي. څه ته ویلی شي؟ مثال لیزمین ناٹ فیټ ډاګ. څه ته ویلی شي؟ غواړم چې په دې کمنټ ولیکم ټایپ آف انیملز. همداسې جمپ مین جمپ څه ته ویلی شي؟ جمپ مین for example to walk on high. Fox, new comments, a type of animals. Quick, new comments, quick mean fast. نو دغسې تاسو کولی شئ مختلف الفاظ یا کوم وړي تاسو هغه مزید ایکسپلین کړئ. غواړئ کوم یو کمنټس ډیلیټ کړئ، نو جسټ کلیک اینډ کلیک ډیلیټ بټن به ختم شي. نو زه به بیرته کنټرول زیډ کړم. غواړم چې ټول د یو ځل نه ختم کړم، کلیک به وکړم، را به شم ډیلیټ آل کمنټس، ټول به په یو ځل نه ختم شي. د انډو سره به دا زه واپس راولم. بل زموږ د پریویس او نیکسټ. د پریویس او نیکسټ په ذریعه باندې اوس فار ایگزامپل زه فرست کمنټ باندې ولاړ یم، غواړم چې نیکسټ کمنټس ته ورشم and then click next بیرته شاته ځم previous next previous next previous. په دغه شکل سره تاسو کولی شئ چې کوم خپل لیکلو کې کمنټس تاسو اپلای کړئ. په دغه شکل تاسو هغه اپلای کولی شئ، انسرټ کولی شئ، همداسې ډیلیټ کولی شئ. previous next دا ټول کارونه تاسو په کمنټس باندې کولی شئ. اوس غواړم چې دغه کمنټس ټول ډیلیټ کړم، نو دلته کې به راشم، ورته وایم چې ډیلیټ آل کمنټس ان ډاکومنټ. دا به کلیک کړم، نو ټول کمنټس به زما سره ډیلیټ شي. دا زموږ سره په مایکروسافټ ورډ پروګرام کې د کمنټس کار، او په نوې لیکچر کې انشاءالله موږ په ټریک چینج سره مخ کېږو. ټریک چینج دغه حساب باندې انشاءالله خبره کوو.